बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अरअयतल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन फ़ज़ालिकल्लज़ी यदउल यतीम वला यहुज़्ज़ु अला तआमिल मिस्कीन फ़वैलुल लिलमुसल्लीन अल्लज़ीना हुम अन सलातिहिम साहून अल्लज़ीना हुम युराऊन व यमनऊनल माऊन। सूरत माऊन मक्की सूरत तरतीब द सूरतुन के 107 नंबर दे और नुज़ूल के 17 नंबर पर द सूरत तकासुर नाज़िल शवे दे। माक़बल सररब यौदा मक्की सूरत की ज़जरो चिदा अल्लाह द तौहीद मरकज़ आगे पर खुद दे दलता दी सूरत की वो ज़जर दे सिफ़ात कभी हो देम रबदा मक्की सूरत के वे फलियाबदू रब्ब हाज़ल बैत अल्लाह ला बंदगी खास कई और दागे वजह ज़िक्र करा ज़का अल्लज़ी अतअमहुम मिन जू व आमनहुम मिन खौफ। उस दी सूरत के और एतराज़ दागे जवाब कई और अब जवाब दवाम द मुशरिकान होंदे मुशरिकान आए वही मुज़ना कहो खैरात न कहो अल्लाह पे रद कई कि मुज़ना उनका वही खैरात न उनका वही सरद देख क़यामत ता द दरोग निस्बत कवई दा अल्लाह दीन न मनई दरोग वाई ज़का आवाज़ को मुस और खैरात सर दिन न टींगेगी। दरेम रबदा मख के ज़जरो प मोहब्बत दुनिया दी सूरत के जोरन वर गई पनोरो से पातो कभी हो बांधे चाहत दुनिया द मोहब्बत दवज न पैदा की आसदी औशपक सिफात कभी हा खलक बशक की चियारा कम सड़े अल्लाह न मनी अल्लाह ज़ेद तख़ैर और अयतल्लज़ी ताली दिल दे आकस युकज़्ज़िबु बिद्दीन और खुलासा द सूरत माऊन दादा अवल इब्तिदान तनवीदा व मुकज़्ज़िब बिद्दीन बांधे और व्यावे नबाद वरसरा योशपक सिफात व ज़िक्र कई कभी हा और व्याम्यस की और दुआ अवहाम अगे दफकड़ी दी यौदा जदा सड़े खो यारा मुजुना कई
او تهجد گزار دے او خسڑے معلومیگی اللہ جواب کئی خسڑے نہ دے موز عادت جو کڑ دے دموز حقیقت نہ خبر نہ دے بل و حمدہ چی دی خیارا دیر خیراتو نہ گئی اللہ وی خیرات دے دا بارکی چی خلق و تزان او خیر ریاکار دے حاصل د صفات و بدائی دا سڑے دروجن دے دا سڑے ظالم دے او دا سڑے جاہل دے او دا سڑے ریاکار دے او دا سڑے بخیل دے داولی زکا چی دا اللہ دا کتاب نا خلاف دے چی اللہ کتاب نا خلاف انو دا سبینو اول سر نوی ارائیتا تا تا پتشتا خبری ارائیت اللذی آیا خبریتا دعا کسنا یکذب بالدین چاہادر و جلگنی قیامت لرا نسبت درو کئی قیامت تا حبیب دا سے کسنا خبری ارائیت اللذی آیا خبریتا دا سے کسنا یکذب بالدین چاہادر و جلگنی قیامت نسبت درو کئی قیامت تا او قیامت تا چه درو و نسبت کئی نو دکے بیا غٹے غٹے خبر رازی یو دا چه سو قیامت نمانی نو آغا خدا اللہ حق نا ادا کئی نو چه دا اللہ حق نا ادا کئی نو دا اللہ دا مخلوق نا ادا کئی او بل دا چه قیامت نمانی نو دا آغا کار بدائی چه معاشرہ کی کمزوری خلقی باغی بظلم کئی چاگئی تا یتیم ہوئی یتیم باندے پکار دے چے سڑے ترسو کی دا قیامت چے نمانی نو دے دا ترس پزائے باندے پاغو باندے ظلم کئی یتیم لدیکی ور کئی معاشرہ کے بیاداسی چے کم معاشرہ کی یتیمانانی پکاری چے دا غی پسر باندے لاس اخیو نو دا اول دیکور کئی اول دا صورت معاون داوی ابتدانا چی آخرتنا و قیامتنا انکار کئی نو دے معاشرہ کس دے یو خدا اللہ لحاظ نساتی بل دا مخلوقم نساتی احساس دا آخرت ورسر نشدہ زکاة تچکم دن دین کار کے نو باغی خود دنیا بدلا تا تا نملاوی گی دا خو آخرت دا پارکے او دا خو ظالم دے بس دے صرف دا دنیا فائدے تا بولی ہاں ظالم چنن اگر دنیا کے ترقی کئی او ایماندار اگر رزق پاتی کی گی زکا خو ظالم دے نزد دنیا یو سو رضی دا کسی مسیوی نزکا اللہ وی ارائیت اللذی اللہ فرمائیں آیا تاسو دا سکس دیدل دے چاہدا خیرت نا منکر دے ناغ کے غٹ غٹ خرابائی دی اولا خرابی دادا معاشرہ کے کمزوری خلق دی یتیمانان اغیلا دکے دکے واپ دکوئی وئی اول دادا چه وس رسی نو بس غریب گوری او غریب تے بلڈ پریشر آئی دا ظالم نے کرا کمزوری خلق معاشرہ کی چگوری پا دکوئی وئی مانا پا کمزور باندے ظلم کئی اللہ وی دا سے سڑے دی دل دے ارائیت اللذی یکذب بالدین آیا خبرتا داغ کسنا چاہنے نسبت درو کئی قیامت دا اے منکر دے قیامت نا درو جنگڑی قیامت فذالک اللذی اللہ وی دا آغا کستے یا دخل یتیم چی دیکھی ور کئی یتیم لرا
یتیم په دیکو باندې وای یدعو الیتیم دیکی ورکای یتیم لرا ولا یحض علی طعام المسکین او تیزی نور کئی پا خوراک د مسکین نزانتا او نبلتا ولا یحضو او تیزی نور کئی دے زانتاؤں او بلتاؤں پس باندے علا طعام المسکین پا خوراک د مسکین باندے چکینی مسکین لارے سوار کی نانا بلکہ دے خدا سی چی بخبل شم دے بخیل ولا سنور کئی قبل سور کئی اغم دے وی مڑا دادی سکئی او دادے خوخ کار نکئی ولا یحض علی طعام المسکین دنیا یو صورت جوان دے دا امتحان گانا او دے باندے دا آغا جہان دار و مدار دے دا جہان کی زندگی دا سے تیرہ کا چھ سبا دا اللہ دربار کی الاڑے چھ بیا آلتا پریشان نے دلتا دا سے وقت روا خیراتون ہم گئی مزدن ہم گئی اللہ وی ریاکار دے فویل للمصلین او قوائی چی ارخصڑے دے مسکئی اللہ وی دے مزدہ حقیقتنا خبر دے فویل للمصلین فویل تبائیدہ فویل علاقت للمصلین دپار داغا چاچ عدد دمسکئی عدد جو کڑے لے بس عدد دمسکئی اللذین آسوک دی اللہ وی دعوی کستے اومان صلاتیم ساون چھ دائی دا مطلب دمزنا نا خبر دی او علماء کرام فرمائی وی شکر دے چھ دا سی ویلی دی الحمدللہ اللذی حمدنا دی اللہ آغازات لرا قالهم غن صلاتهم ساون ولم يقل فی صلاتهم ساون غن صلاتهم ویلی دی فی صلاتهم ویزکا فی صلاتهم ویلی بیا و پکر ټول براغلیو زمان مزون اسی بس یو رواج جوڑ دے او مزد حقیقت نو خبر نہیں ہو یو کس راغے نموز یو کا نبی علیہ السلام تشریف فرماؤ چکل مزد نفارق چا نبی علیہ السلام وطوئے ارجع فصل فإنک لم تصل اے ورچ مزو کا دا مزد دینے دے شوئے نو آغا لار بیاد مزد نیت ہوتا رو بیائی مزو کو نبی علیہ السلام وطبیاوی ورچ مزد ہوکا دا مزد دینے دے شوئے اگوی جسم گاو کم نبی علیہ السلام وطوی چا اللہ اکبر اوائخ آرام سر ادرے گا قیام اتمینان سرا بیا چکلا قیام دے ہوکا بیا خو آرام سر رکوع کا او بیا چی دے رکوع اکڑا خو آرام سر بیا دے رکوع نو چچا بیا چی سجدے لزی نو خو آرام سر بزی زمان سے درست دے کرا او من کے استعداد نشتے منگا پموزم تنگی گو گرے پموز منگا تنگیو بس ہم جماعت کے تنگیو مدرسہ کے تنگیو درسون کے تنگیو کم زیبا من خوشحال ہے اللہ دینا اللہ ویدہ سوک دے دعوہ کا ساتھ دے چدائی گورا اللہ دینا دعوہ خلق دے اومان صلاتیم ساون دا مطلب دا مزدان نا خبر دے اے دا مزدہ مطلب نا اگا خبر ندے زان غافل کرے دے مطلب دا مزمانا مانا اللہ تجاز آجزی نہ کئی نہ ظاہری عجزی کئی اور نہ باطنی اے تعظیم ادا اللہ بندگی اگا بالکل نہ کئی مطلب دموز اللہ تا عجزی کول ظاہری باطنی دادا اللہ تعظیم کول تا خونہ کئی کرا اے دا اللہ تعظیم غیب رے خود دے دا اللہ تعظیم غفلت مختلف طریقی دی یوم اس کو بالکل نہ کئی بالماز دے بعض کو بالماز ہے بالماز سارا کو کینما دا آخر نوست بدر باندے پریوزی بالماز نزان ساتا او دویم دا غفلت دا چپا والوقت مزمن کرے منافق عمل دا دے کدا اس کٹے آن کئی نگورا
غفلت په مختلف طریقو سره ده هم عن صلاتهم ساهون د موږ د حقیقت نه خبر دي د موږ د مطلب نه خبر ده او دا چې کوي نو دا څه کوي الذين هم يراؤون دا خدای ځان خي خلق دا چې پلان کې خموز گزار دي خلق ته ځان خي الله الذين دا کسان هم يراؤون خدای کوي خلق دا خپل عمل سره خدای کوي خلق دا خپل عمل سره او سورۃ النساء آیات نمبر 38 دا صفات د منافقانو دي چې هغه سکه دي د بار چې خلق ته زمونږ ذات خو او خبرګي غیما خدا زمونږ اوس ګره بالکل دا زمونږ معاشره کې او زمونږ رواج دي چې څه کار کو دي د بار کو چې خلق ته ذات خو زمون موزونا زمون عبادتونا زمون جماعت کی خدمت زمون مدرسہ کی خدمت هغه صرف دې د پاره کو چې خلک وي چې پلان کې خسړې کچاله سور کو د خلکو په مخ کې ورکو یوازې نه ورکو ګورو چې مې یو درې سالور کسان ولاړی که خیر خیرات موي زکات موي کچاله ورکو د خلکو مخ کې ورکو ریا کو دکلاوا چې دای بیا وای چې پلان کې خدای دوره سوار کړل او بیا هغه باندې زبادو کسور کو پلان کې له مې دوره ور کړل پلان کې له مې دوره ور کړل الکن مو ور کو کړه چې ور دې کړل بیا وای سلام دا سال رب سره معاملې له قد سره الله رضا د بار چې کوم سي زوار کې دکلاوي مکوا خلق تزان خیم باغی باندې چې ما خدا کمالو کا ما خدا بس خلق وی نہیں کنا منگا بس یار په مشرت وړیو هر ځای کې چې مشریو نو بس خوشاله یو کاغذ دینی ځای دی کاغذ دنیاوی ځای دی کاغذ دنیاوی حساب کتاب دی کاغذ دینی دی خو چې بس الکه ته خبره د مشرت نه د دې سوره خبرې دي مشرت سره بس مون خوشاله یو کوم مشرت لړکیږي او کار پریدو او چې مشرې پکې کلا بس ګوره وته نو چې څه صدا لکای بیا او چې بس لګو د سم مشرت ملاو شو په مشرت مونږ مړیو الذين هم يراؤون الله اذا وقال لي هم يراؤون چې خدای کوي خلق دا خپل عملونو او بل کار یو ګورا ويمنعون الماعون من قید خلقنا معمولی چیز لرا الماعون امام قرطبی تقریبا 12 ترجمه کړی دي الماعون معنا معمولی چیز څه شی ده حدیث کې راځي لکمالگا لکوب خلق المال گوم نور کئی خلق الگوم نور کئی منا قید خلقنا معمولی چیزا معمولی شے اے منا قید خلقنا ستنا منا کئی اے معمولی سیستنا منا کئی نہ چاہتا دینی پائدہ رسائی نہ چاہتا دنیاوی پائدہ رسائی نہ چاہتا اخلاقی پائدہ رسائی معون نمان نکنا الشیء القلیل معمولی منتی سیزا آغا بلہ نور کئی سدوے اے معمولی خبرہ چاہتا دنے کائی نکئی خطیب صبر کنی بیاوئے یمنعون الماعون ہارا خبرہ ہارا نیکی خلق دا نبیانی خلق سارا نکئی کنا اے خلق اور ضرورت تے اور چالا نور کئی لوخ ضرورت تے لوخ نور کئی مال کی ضرورت تے مال کا اے معمولی چیز نہ دے اغا خلق لنور کئی ویمنعون الماعون او من قید خلقنا معمولی چیز ذرا کدا اغا معمولی چیز پکار دے بس دے والا نور کئی ویمنعون الماعون او من قید خلقنا معمولی چیز ذرا دا خیرت نچے انکار کئی اللہ وی دکے دا ناکارا خبر پرتی دی دا برائی بگے پرتا دا یو خدا چې دا خیرت نمون کر دے نراشا دا خو ظالم دے کنا دے دے دا کار سدے اللہ وی خبر دا سڑے چې سوکا دا قیامت نمون کر دے
او درو جنگانی قیامت لرا نو د کار دا دے چې معاشره کې غریب خلق دے نو غیلا دکی ور کوي موس کوي دې د پارا چې خلقو ته ځانو کوي دکلاوي د پارا کوي او د مزدا حقیقت نه خبر هم نه ده په بار باندې هم نه پويږي یارا اے د مزدا حقیقت نه خبر نه ده د مز حقیقت هغه د پته نشتا نو دا سړی دغه خو صفات را لل کنا یو دا دروژن ده دویم دا سړی ظالم ده دریم دا سړی جاهل ده سلورم دا سړی ریاکار ده او پنځما اے دا سړی بخیل ده او داولی زکا چې دا الله د کتاب نه خلاف ده چې دا الله کتاب نه خلاف ده دا دومره صفات دعوت وردن نشو الله دې مون قرآن والا جوړ کی قرآن سره دې الله مون کمینه محبت پیدا کی خلقو کې مرضونه دي مړه لوی مرض دا خلقو قرآن شاته ورزولې قرآن نه راخلی خان نه وای بس لوی خلقو دا لوی ځان له یو کار چې بس زه سار صرف د قرآن تلاوت وکم الکه د قرآن په تلاوت ثواب ملاوي کې دین څوک انکار نه کوي خو د قرآن مقصد ګوره تلاوت نه دی د قرآن مقصد په دې ځان کو کولی تدبر دے تفکر دے سوچ بکے خاں پدی بزان کو اکے قرآن مقصد دا دے اللہ دے دا پارا را لے گلے نمم خوڑیر معاشرہ کے داسیو سوک قرآلی نا دا سرنا ویونا او جو سوک دیر راخلی نا بس اگے صرف تلاوت للک ساتھ لراوالی تلاوت او کی اغلوی کمالو کو بس بندی کی بیابل رسار بے راخلی نور ٹول رزمنڈا دا لکه دا الله کتاب دے سوچ بکے بکی فکر بکے ځان په دې باندې پوهکې الله دې زمون قرآن سره مینا او محبت پیدا کړي وصلی الله تعالی وعلى خیر خلقه محمد وعلى آله واصحابه اجمعین برحمتک یا